لغمان کې د 40 میلیون افغانیو په ارزښت د سلامځای پارک د 3500 متره احاطوي دیوال د جوړیدو قرارداد لاسلیک شو. د سلامځای پارک د احاطي دیوال 3500 متره اوږدوالی لري چې 40 میلیون افغانۍ پرې مصرف راځي او په شپږو میاشتو کې به یې چارې بشپړې شي. په همدې موخه نن یکشنبه د غبرګولي پر 25مه نیټه له غرمې وړاندې غونډه جوړه شوې وه چې پر مهال د لغمان ولي ښاغلي محمد آصف ننګ سربیره، د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي، محتلم ښاروال نظیف الله کوزی، د بیلابیلو ادارو مسؤلینو، استادانو، مدني فعالانو، د گذر وکیلانو او یو شمیر نورو ګډون کړی و. لومړی د محتلم ښاروال نظیف الله کوزی د سلامځای پارک په ارزښت، نوم او طرحې هر اړخیز معلومات د غونډې له ګډونوالو سره شریک کړل. نوموړي وویل د سلامځای ساحه د پراخې جغرافیوي، فرهنګي، اقتصادي او ګڼو نورو ارزښتونو څخه برخورداره ده چې په جوړېدو سره به یو ځل بیا لغمان ولایت خپل پخوانی برم ترلاسه کړي. هغه ویل په یاده ساحه کې به خصوصي پانګوال هم پانګه اچونه وکړي چې ورسره سم به د سیمې خلکو ته موقتی او دایمي ګټې ورسیږي. ښاروال ویل په دې پارک کې به مسجد، کتابتون، میلمستون، حوزونه او دوکانونه هم په معیاري ډول ورغول شي تر څو د سیلانیانو د ځانګړې پاملرنې وړ وګرځي. الکوزی زیاته کړه د یاد پارک د کارونو د لا ښه تنظیم او نظارت په موخه به د بیلابیلو ادارو د مسؤلینو څخه یو ګډ کاري بورد جوړ کړي. هغه ویل هڅه کوي چې په محتلم ښار کې د ټولو پارکونو د سرسبزۍ ساتنه خصوصي سکتور ته ورکړي او زیاته کړه چې په دې پارک کې به هر زون ته برخه بیله کړي او د یو 15 ستوریز هوټل تر څنګ به د میرمنو او کوچنیانو لپاره یو بیل پارک هم جوړ کړي. د محتلم په ښار کې د سلامځای پارک په رابطه باندې یو پرزنټیشن و چې ولسونو ته وړاندې شو. هدف دې نه د دغه پارک هغه برخې او د هغې هغه ارزښت و چې خلکو ته وښودل شي. همدارنګه نن ورځ د محتلم ښار کې د همدې پارک د 3500 متره طول باندې د احاطوي دیوال قرارداد امتاس و چې 40 میلیون افغانۍ باندې قربان لګښت راځي او بودیجې د جلال ماب ولسمشر د تشویقي بودیجې څخه ورکول کیږي او د شپږ میاشتو په موده کې باندې د ټولې چارې بشپړې شي. ښاروال ویل د یاد پارک په جوړېدو به ټول ټال 219 میلیونه افغانۍ مالي لګښت راشي چې له جملې 119 میلیونه افغانۍ د محتلم ښاروالي او 100 میلیونه نورې افغانۍ د خصوصي سکتور لخوا ورکول کیږي. په ورته مهال لغمان ولي ښاغلي محمد آصف ننګ د محتلم ښاروال څخه مننه وکړه چې د سلامځای پارک د رغونې د چارو په اړه یې هر اړخیزه معلومات د غونډې له ګډونوالو سره شریک کړل. نوموړي د یاد پارک د ژر جوړېدو په برخه کې د دیني عالمانو، قومي مشرانو، مدني فعالانو او ځوانانو مسؤلیت مهم یاد کړ او له دوی څخه په دې برخه کې د هر ډول مرستې او همکاري غوښتنه وکړه. ښاغلي ننګ ویل د سلامځای پارک په جوړېدو سره به لغمان هر ورځ د سلګونو سیلانیانو کوربه اوس چې دا موږ تر غرمله پورې ځمکې ارزښت پیدا کړی ده، دې خواته یې ترالی شنګه پیدا کړی ده، خواته بابا صاحب پورې پیدا کړی ده، د دې پارکونو سره هلته نور پارکونه موږ په بابا صاحب کې د سږ کال سره کېښود بنسټ یې. دا ټول د تمدن، د پیشرفت، د مدرن ژوند ادرسونه دي. ثمر ته رسول یې زموږ استادې انتخاب نه، واجب ده، واجب ده. کنه بل نسل به بیا موږ او تاسې ونه به ګډوډ پی ګډوډي پی دکان به غلط جای کی، کور به په غلط جای کی. نو دا مټ ورکول، ډیر قوي حمایت ورکول دا واړی. نوموړي له قراردادي شرکت څخه غوښتنه وکړه چې د چارو کیفیت او ګړندیتوب ته ځانګړې پاملرنه ولري. ورپسې د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي د ولایتي ادارې او محتلم ښاروال څخه مننه وکړه چې په دې سختو حالاتو کې هم د رغونې کارونو ته ځانګړې پاملرنه کوي. هغه له ټولو ولسونو وغوښتل چې د شاهي کانال پروژې پر وړاندې پراته خنډونه د جرګو له لارې حل کړي تر څو د یادې پروژې عملي چارې هم ژر پیل شي. چې د دغه سپارکونو حمایت وکړي، ملاتړ یې وکړي، وساتي. والي صاحب څنګه چې د شاهي کانال یادونه وکړه، پوهېږي چې 15 کاله نه چې 10 کاله نه 24 کاله نه د لغمان یې همدا غوښتنه وه چې څنګه به دا بابا صاحب دښته خړوبو، څنګه به یې ابادوو. نن د ابادېدو ورځ راغلې ده، مګر موږ ورته لاس ته ځنې ناست دي او هېڅ غږ نه سوچي کولی. خو که طالب د همدې موته د کور خلک دي، څوک دي، ټول رښتیا مې یو بل پېژنو. ورسی په کورونه کې نه ورسره خبره وکوي، دا یو ملي پروژه ده، دا باید تطبیق شي. رښتیا او بیا دا پیسې کلاړي د ټول عمر لپاره بیا دا نور ته جوړېږي او نه د افغان حکومت جوړوي. ځکه موږ ډېر مشکلات لرو. تاسو پوهېږئ نو داسې ولایتونه شته چې هغو ته لا تر اوسه سړکونه پاخه نه دي، داسې ولسوالۍ شته چې د هغو تعمیرونه جوړ نه دي.
خو موږ او تاسو باید خوشاله اوسو چې پارکونه مراته جوړیږي، ځمکې مبادېږي، او د دې حمایت نه کوو نو بیا به دا موږ خپله ملامت وي، آینده به دا اداره ملامت ده، موږ به خپل ځان سره ملامت وي. نو دې ملامتۍ نه باید ځان وباسو چې پارک قیمت کېدای شي. په ټولو ولسونو د لغمانۍ غږ کوم، دې ته ملا وتړئ، دا پروژو په تطبیق کې موږ سره همکاري وکړئ. په پای کې د سلامځای پارک د هاتوي دیوال تړون د اړوند مسؤلینو او د هیواد رغون شرکت استازي ترمنځ لاسلیک شو.